وجعلنا المسلمین. تاسو وایي دا من پکې ولې نه وایو؟ د دې من معنی صحیح ده، خو چې کوم مسنون دعاګانې دي پای کې ورسره دا من نشته، نو مونږ به ورسره د ځانه ټکي په دین کې نه لګو. او که چېرته بل چا سره میلمې نو د هغې دپاره دعا غوښتل اللهم بارک لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. بله یو اهمه خبره چې مونږ د دیندار طبقو نه په دې کې غټه غلطي واقع کېږي، مونږ په دسترخوان ډوډۍ وخورو یا چا سره میلماني ډوډۍ وخورو، اخر کې ورته وایو ډوډۍ نه پس هلکه یوه دوا به وغواړو یا الله دې حاجي صاحب ته وباسه او مال کې ورځه کې باندې خوراکونه وکړو. نو لاس اوچتول په بعضې دعاګانو کې لاس اوچتول ثابت نه دي. نو یو پای کې د ډوډۍ نه پس چې کومه دعا ده په دې کې هم لاس اوچتول نشته. زمونږ د چا میلمانه هم شو او یا خپله ډوډۍ خورو، بعضې خلک دا ډوډۍ مو خوړل لاس اوچت کړو، ځکه چې دا لاس اوچتو نو بیا چې ته ماخوتن سملې او اللهم بسمک اموت وحیا دعاګانې پکې لاس اوچتې، نو چې بیا باتروم ته رانوځي نو مخکې به اللهم اني اعوذ بک من الخبث والخبائث نو لاس اوچتې. د بعضې مقاماتو کې لاس اوچتول دا صحیح نه وي. نو یو د هغې نه د ډوډۍ نه مخکې وروسته دعاګانې چې دي په دې کې هم لاس اوچتول نشته. بل یو قیمتي خبره سیک نه سکانه ته وتیو که نه، وایي چې کوم تن په دې ډوډۍ کې د انسانیت او د حیوانیت پته لګي، لکه اوس مونږ او تاسو کې په یو بل نه پوهېږو چې په چا باندې د ځناورو خوی ډېر زیات دی، خو چې ډوډۍ مونږ د ځناورو په ترتیب سره نه خورو. بعضې کسې چې دا مرګي ډوډۍ دا شی وایي راشه به ډوډۍ هم غټوه او څه کوه که نه، یا بعضې کسې چې په سالن کې کوټې مخې ته راشي دې بل ته دیګو واله که نه، مطلب چې دا بلې نه چې ما ته را دی خوښي ته دغه څه کوټې پکې راغی یې تقسیم کا ټولو باندې، او یا د هغې نه غوره دا ده چې اکرام وکړه بل ملګري ته ورکړه. او دا خپله ګېډه درې حصې کول دا ډېره بنیادي خبره ده. خپله خېټه درې حصې کول، یو حصه د خوراک دپاره، یو د څښاک دپاره، یو د سا دپاره. نو موږ به یې کله کله د اوبو دپاره د سا دپاره هم ځای پرېږدو، غونډ په ډوډۍ ور برابر کړو. نو دې نه بیا طبي لحاظ سره ډېر زیات نقصانات پیدا کېږي. د حرص نه ځان په خوراک کې ساتل الله رب العزت موږ او تاسو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. او کوم ملګرو چې دا علما کرام دي او خدمت کوي مخامخ ویل نه، خو په یقین وکړه زما خو ورته ډېره دعا کوي چې موږ بېغمه ګرځو او بیانونه ورو او په کتابونو سټالونو باندې ګرځو او زموږ دا ملګري یاره دی خو اوبه راوړي او سالن راوړي او نور ډوډۍ راوړي. نو تاسو هم دې په دعاګانو کې یاد ساتئ او د کوم ملګرو چې بعضې مسایل وي او د هغې دپاره هم د دعاګانو اهتمام کول. جزاکم الله خیر کثیر.